واتیو رسول اطاعت کوي د رسول اطیو رسول څه شه ده ماته استویلو چې اخري اتاریټي زنده اتاریټي اوس کڅو کوئی جاتی او رسول نه مراد په نظام کې صرف د رسول اطاعت او رسول الله صلی الله علیه وسلم خود څوار لسکیم سو کال کیږي چې وفات ده یا اطاعت رسول څه شه دین من نظام کې د اخري اتاریټه اطاعت مراد ده پیغمبر علیہ الصلات والسلام لاړه د پیغمبر دوه حیثیت دي الله دې مولایانو ته دا خبره وخی ځکه چې ایرانیانو نه دي لیکلي نو چې کوم څه ایرانیانو نه دي لیکلي هغه نه دي لري خبر دا د دوی د پاره نوې خبرې دي د پیغمبر دوه حیثیت دي یو د پیغمبر حیثیت ته حیثیت رسالت یو د پیغمبر حیثیت ته حیثیت بشریت پیغمبر د دغو دواړو حیثیتونو حامل دے پیغمبر دا اللہ رسول ہم دے پیغمبر بشر ہم دے نو لہذا دا بشریت پہ اعتبار سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ٹولی دنیا خلق تا قرآن خطاب کئی با انا بشر مثلکم زستا سو پشان بشریم یعنی زما بشریت تا سنائے مختلف ندے تا سنا شے ہیری گی مانم ہیری گی تاسو له غصه درځي مالم غصه راځي تاسو وږی کېږئ زم وږی کېږم تاسو تږی کېږئ زم تږی کېږم تاسو خوراک کوئ او دسماته کوئ زم کوم تاسو بیبیانو ته ضرورت لرې زم لرم په تاسو باندې عبادتونه فرض دي په مام فرض دي په تاسو د الله اطاعت فرض دی په مام فرض دی بشر یم بل طرف ته وما محمد الا رسول پیغمبر چې دی دا پیغمبر هم دی نو په اعتبار د رسالت سره دی رسول دی او په دویم اعتبار سره دی بشر دی نو چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کم ځای کې حیثیت د رسالت ملحوظ وي په هغه ځای کې بعد د پیغمبر اطاعت داسې کوي چې بلا چونو چرابه کوي کما خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به تورې رسالت وکي هغه خبرې کې د چون چرا گنجائش نشتا خو هغه خبرې د رسول کمی دي چې کله دی وایي چې ما ته الله تعالی ویلی دی وہی را ترا غلی دا ما تا اللہ دا آیت را ولے گلو ان اتبع الا ما یوحا الی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا نو چھ کمزے کی دے بحیثیت رسالت خبر او کی وہی دا اللہ تعالی پیش کی نو پہاغی کی دا اطاعت کی دا چون دا چرا گنجائش نشتا د عقل او د فکر او د مشورو ضرورت نشته بس الله ویلی دی نبی بطور رسالت خبره وکړه بس هغه کی خبره نشته خو هغه خبره د پیغمبر څه شی دی قران هغه خبره د الله څه شی دی هغه قران دی بس خبره ختم نو پیغمبر به حیثیت رسالت چې ویل دي دا غي منل فرض دي انکار ته کفر دی هغه د قران قران کریم کې بشمار ځینو کې الله تعالی د پیغمبر په زبان باندې بقاعده ویل دي چې خلق ته وایا چې ما ته برن قران را کړې شوی دی او هو الذی فرض علیک القران پتا سو فرض شوی هم قران دی یو دی هغه خبری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بطور بشر کړی دی بطور بشر هم رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت فرض دی دا سه نه دا چې نه دی فرض بطور رساله بطور بشریت هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پاک بشر دی یو اعلی بشر دی یو بهترین بشر دی خو چې کمی خبری به طور بشریت کړی دي هغه خبرو کې الله تعالی برانه ورته آیتونه را لګلی دي چې دا خبره دې ټیکو نکړه دا پرېږده دا خبره دې ټیکو نکړه دا پرېږده
شاتو نا دی قسم اخڑو قسم مات کا خبر پوئے گی او بدر پا میدان کی یو زی خوخ کا دا جنگ دا پارا بل یو جرنیل ورطاوی چی دا وحی دا او کا و تاوی چی نه نه دا خو ما تا وحی نه دا شوی چی خانو دا زی ٹھیک نه دا اغزی تا بلد صحابہ کرام و تاوی چی تاسو چی پا دی کجورو کی تعبیر کوئے دا خو دیر پزول خونی کار دا غپری خو کجوری کم یوشی وی چی کجوری ولی کم یوشوی نبی علیہ السلام وی غوطی چی رسول اللہ تاغ یہ والے اگر ضروری دے ہوئے اگر بغیر کجوری نہیں کی گئی ہو ماتا بمویلی ہوئے ستا کوئی گا ہوں پتی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف وما محمد الا رسول نبی محمد علیہ السلام مگر صرف دا اللہ استازے دے او رسول دے برنا ورطا اللہ تعالی احکام را لی گلی دی اللہ برنا ورطا ڈاکٹری دے وطن دیویلی جی پلانے شیخ خورا خیٹے بدین خرابی گی لن کہ شے مخرا سر بده نخوگی دا خبر قرآن کشتا نو چی دا کم خلق تب باندی خلق غلوی چی دا تب نبوی دے علا حجامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑی دا سنت دے دا خلق غلوی چی شے کئی دا خلق غلوی نو بہرحال خبرم دا کولا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا جواندے وی اگر سر دوا حیثیت دے دا چی کلا مدینے کی ریاست جوڑ کو نظام راوستو نو پا نظام کی اللہ تعالیٰ اٹلس زایا پا مدینہ کی نازل کا تیع اللہ و تیع الرسول زندہ اتاریٹی یو رسول یو زندہ اتاریٹی پا دی وقت کی پیغمبر علیہ السلام رسول ہم دے او زندہ اتاریٹی ہم دا جوندے امیر المومنین خلیفۃ المسلمین خو چې کله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو